Si te lo llevaron, el hermano, ¿qué? Joder, si me voy a poner el cuco, ¿qué? ¡Toma! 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 ¡No, no, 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 ¡Ah! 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 ¡Pongo todo lo que yo vi! ¡Eso me la mata de la vieja que diga nada! ¡La que pone de corta! ¡No, no, no! ¡Ya le cao! ¡Ya le cao! ¡Te chaguare! ¡Se te chaguare, no jo! ¡La vida, la vida, la vida! ¡Tiene el pueblo jalco de la mamá y el jale! ¡Amás de la mamá y el jale! ¡Cuánto te amo bel, guare! ¡Da juli de padichinga, querida! ¡Oh, mamá! ¡Agresivo, la mamá! ¡Agresivo, allá! ¡Ya, ya! ¡Tobe! ¡Uspa que chicamne no me uda no a la mamá de la mamá! ¡Ah, caraja! ¡Aquí está el pulpo, pero, wey! ¡Ja! ¡Bachi, o jaber, está como jabajiga, ma! ¡Cara! ¡Ma así me hiciera! Indonesia had buzio ala mobile dalla war nchenga bai ya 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 ke zoli ala ala ma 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 shio ala mobile wale a pas gare bai ma jio bolo dar ma sigo sai dai kali sio ke da adu kini eh ora pake kami gare no chara virgi la yo ya sata Pero de madre de madre hermano aquí, vamos a venir más. Pero de madre de madre está será. No, no, gente, está. Vamos a venir más. Vamos a venir más a festivar acá, ¿no? Vamos a andar aquí. Muy bien, lo vale, da vale, está. Da vale, está. Es decir. La cosa me dice que anda de allí, así de allí. Va, يا رب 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 يا دا تا دا ټاکي کار کړو کیا تا ټاکي کار خو کنو رنگ بندي توري او سټ پدلا مات کی یو وني سبزي دي خر سکلا نا سمې مې کړي ډېر کم ځای پیدا دا خو بس تا دا بده سې نور خپي ما دا خو چنچې کې کی نه سیدم یو ګډې خزنا سوا دې پلوس کې پچې لپټې تړلې وي او بس غلی مې ته پرانستې دي ما یې ذرا شمړ بس کار نن سم شو یالا تا ته مې په تو بو ته به نه هغه غریب به دا کور ته وړي کنه مریض بوتا پروتو چه تبلا مسئلہ بوتا اونڈا بو کرانو ناگا تے تو والے کنا چه پرس قبل ما دی پولیس کو پور دم دادا پیسے تڑی نی او زما دے ضرورت پیسے او زما نے سو پوس پڑی زما دا اڑ بس ہوئی ستان بس خدا غریب با ضرورت ہو دنا پران سستان بلا غد مجبوری وا کنا یم پدالو دلو خیرے بوتا کوما چلا دی پستر گون کی چه زما نے پیسے پرانی سی دا قشن خیرے برا تخلق کی مل پر دا خیرے د دی خلقو نہ قبلی گی سارو ما خام ما تخلقو خیرے وکڑے او خدا اشتا وقت وقت غٹی گم یہ ونے چه دا تیر اختر من جمعن سرا قربانی کولا نما وته من بر سره یو ویسو نیسو ما ته وتا سره زه قربانی نه کوم ولی ای ولی ها ولی ته چې دغلا را پیسې راړي پر قربانی کیږي نو خدای دې بی خو بنیا ته بس ما ته به یوه بیل چینی به میرا غشتو او قربره خپل ځان لاله کړو او چاله به ور کوم نو
پخپل باندې غوړلو وام چيلي نه کنه کته ځان لا غوي ملال کړو خدای غلا په پیسو نکیږي الله قبلي لیونه قبلو لو ولا خو غلبي بچا دي تما ته دی وچه دا پتوی تا د کم کتاب نه رستي چا ځان ځانه ما ته نه ځانه ځانه ته نه ما خو ما نه دیږي قبلو لو ولا له تباره سر خرابه مطلب دې سري مطلب نه دار کنه چګوره چې ټاټکی مزدوري لزا پدې مرزو پدې بازار کې گاډې لګو سبزي خرڅوا فروټ خرڅوا چې ته چا سره هوټل کې شمال دغلا پیسې پر پکیګ مدو مرزو په بازار کې په سو گاډو ولاري دی خو په ډر په کېم را ختاوي د وګ دا گاډې پیوي دی خو په پولیسو والا را ختاوي مزدورې ته نن سبا را سرکار هم نه پریږدي ها نو چې ته هوټل کې شې کنه په هوټل کې خو دا قني کنه په هوټل کې څه دي دوی کې اما یو کا دکان دی هوټل لري کم مزدور چې وسره کار کوي کنه په خوده باور وکړه دومره سپګډت کی چې مزدور وسره دوه ورځې کار کوي سال نه ولا ناراضي الله الله رو باسه دا جوابونه رځانه دا نه رته رو باسه خو چې سړی رانه جوړ نشي مله بس سر مې مخرب ودا سي کار دي کنه کورې کور کې مې نه پرېږي سپا خبره کوه هلو راځم نه بیم کور تر راځه کور دې ستا په شیرونه کې ستا خپل کور دې خدای غلا غانې پرې کومبا بالکل بیا کوم نه منم دې نه ته یو خبره دا کوم خدې سر مې مخرب ودا ګیرو ستا دا ورته دا غفرونه دې ماتو ا نه چې سړی ته خبره دا کوم بیا غزارو نه کوي نه چې ته نه مکو بس مکو کنه مکو دا کی پرې مردان چلتے اترا غزی دے مخل را گے وہ سادہ گل تو وچ موبائل چت کا نیو جی توما سب کی سے کر دے زما خپل موبائل دے کسی پورتا کوم او کنی پورتا کوم او کسی کھتا کوم ول چ جلدی یہ لگا تا خدا مسلمان اگر تر تر اٹیک شوی دے اگر اتوی وہ سادہ گل تو وچ موبائل چت کا کسے شی اٹیک ہوتا شوی ما اٹیک دس کی کی بس ما تو کوئی پتہ نہیں لگی جی سے اٹیک شوی او بس شوی بھی ہوتا ہاں یہ لگا نہ تا کشت سلری یم دا چرک راضی نو چتا وے نه ستا په کې کار نشته زما خپل موبایل دی کزی او چتوما او کزی خطا کوما ولې څه چلې پیسې به ما ورکړي کتا ورکړي دي یاله کتا په ورکړي زم نه نه لاته ورته وا بس زی نه نه لاته ورته ما خو ته تم ګرین پر کې کېبره ته دا پوزه بده نه اوس را وښه کوما انا کته خو رسرس د سړی تو په لار نه تلې او کړه پر خپل دار کې کړه نه کړه ګرځما خو سړی تو بلاره تلې نه دی ورا ام چرنګ راته غزی نه موبایل چتا وا به مونږ پر سوال جواب نه کینې بس نه پورته کوم دا ما شو شان اخستری او پیسې پی ما ورګړي ولی څه چلې زمرا تاسو نه خو خبره کولم نه راو دي غیر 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 ودل دا کو پی را گزاره مخه تا او دې د سر اخلاص کا پستر ګو یرا لته یار کړه چاړو چته نه کې مړه رکھ چلی چې ته مزه زانو چې زما موبایل دې زمو ته کته کې غره تل چې ته وریا دي تا پکې کار نه شته هم خدای دې دې نن نور وخت پخ کته کړم قبر ته کوشا خسې شه دا زمرا تا باندې خبر نه ده لګي موبایل زماري کار به دی وردی شزه شزه بچو موبایل زماري او کار به تل دردی ان شاء الله تعالی چې دې نه پس بازار نه زو وی ګو موبایل اخلبا پور به پور ها زه سيري بردا كما يا الاخي يا الاخي هدي يا اخو نور برنزي تيزي بردا كما باجيو السلام عليكم وعليكم السلام عزتا بيجان ديو بالكم دي سادة بل بجمع ها لا دغه څه خو لري ته دغه تاسو کې څنګه مده دا دجی اگر 3 میرا بزې سو جواب کړو اریم دی ویلی به ساده کو ته وځي پتر ما نه اټر ټیک راغلی دی او موبایل چت کا لدی ونی دلا خاطر ما نه موبایل چت کړی دی البته تر ټیک شوی دی کړه
عايشه تقول لي يا عمي بس هذا قول له مين انا بالكل فرفكت كده تلاقوا شتا سنه ملك جذوري قاعد تقول لي لا كذا استاذ ديما ده جيت انت تلم كده وزرا بزراجه او ركوز بك انا انا لو تادي جويت موبايل وتشتك عشان الجواب ده تقوم تاول ان لو تتاو موبايل ما يعني ناس ما انت اخي جماعه هنا تغيري بالبرتكا هذه وين تروح هذا موبايل من لا خو تشتونيو قلت لكم لا ولا اوي دين ده دي ده بعد كوكنا تي دا دور ميرا تراشي او اخنا بخنا لا تاوكي غني متكل شات الدنيا تلعن حسك غير كده صدق لي يا مالتو النادي وبخي بس ورزه ده دراب زيك كينا زيك تتركول مشري هذا كل مشري خدسي لك من نارو بس ابزيك جي سنة لولي او كلا انت بس تقولك ايه زبا بني مبير كي قد يوما او تب جي جيم بابي قوما سبق قبر قبر زي تزان سبق قبر زي تزان ولا تبا يا دخول تامي سباو تبا تتصدي دادي مرزا انت تتوافى زيكي كينا قبر بحبل قارقي نملي مبيل دي بيزاني وبيجي خاني لغتا كيام ولي لكوما امدادي خيري ما شاء الله هذا ساده قول ناسي جان سلاجيت ورقة دسرة دلي يوقوتكم والله كوري داسي مابكم ساده قولا زمانو ممسلميري هاو چسو خارختي كارميني كلي كلا ساترا باندين تيريجي نورا وطاف زوجاری مزه یا الله ما دې تا ته پتو توبه خدای ته توبه یا الله تا ته مې توبه وری خلاص سجل دې توبه باسي هم تا ته پته نگی را پاسا خبره خبره دې پیوم څنګه ظالم د قشان یو لیک سره لاس کې موبایل ټیک شو وته وی تر موبایل را ولې ور کړه و یو رنګ په کوم دې خو غوره لمبر ابي لوکو ني بیا سه چلوکو سه چلوکو بیا دا سه کړه سه مختو کړه اته مال یو نه ترا دقه شان له تو وکړه الله ای دغه جو زمانه ما بیره تخته الیکا ما بیره